یو حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ثلاثة يدعون الله فلا يستجاب لهم. یو درې قسمه کسان داسې دي چې هغوی د الله نه که دعا غواړي الله یې وله نه قبلوي. درې قسمه کسان دي که هغه د الله نه دعا غواړي الله یې وله نه قبلوي. یو رجل كانت تحته امرأة سیئة الخلق فلم يطلقها. یو هغه سړی دی چې د ده په نکاح کې یو زنانه ده او هغه بد اخلاقه ده او دا سړی د دغې زنانه سره په ناکام باندې وخت هم نه تیروي او طلاق هم نه ورکوي. نو که چېرته دا سړی راولېږي او بیا د خپلې ښځې لپاره دعا غواړي خیرې ورته کوي نو دا سړي دا خیرې نه قبلېږي د دې ښځې په باره کې. ولې؟ ځکه دله الله اجازت ورکړی چې دې زنانه له طلاق ورکوي او بیا هم دا طلاق نه ورکوي. نو دا داسې دی لکه په خپله چې د خپل ځان لره سزا ورکوي. ځکه تا لپاره په اسلام او په شریعت کې اجازه شته چې دې بد اخلاقې زنانه له ته طلاق ورکړي او ځان ته آزاد کړي او سره د دې نه ته طلاق نه ورکړي. نو که ته راولګې او بیا دې زنانه ته او دې ښځې ته خیرې کوې نو ستا دا خیرې الله نه قبلوي. دویم ورجل كان له على رجل مال فلم يشهد عليه. یو سړی دی او بل سړي له مال ورکو او ګواهي پکې ونیو ګواهي پکې مقرر نه کو او خپل مال بل سړي ته حواله کو. نو که سبا له دا سړی راولګي ده چې چا له مال ورکړی دی او دا منکر شي او دا سړی بیا رالګي او د ده لپاره خیرې کوي نو دا خیرې نه قبلېږي. ولې؟ ځکه ده پکې ګواه نه دی مقرر کړی به دې ورکولو په وخت کې. قرآن کې الله وایي واستشهدوا شهیدین من رجالکم. الله وایي کله چې تاسو داسې څه معامله کوئ نو دوه نارینه پکې ګواهان ونیسئ. نو که تا پکې ګواه نه دی نیولی او سبا له د نه هغه منکر شو نو که ته به هر څومره خیرې دغه سړي ته کې نو ستا دا خیرې الله نه قبلوي. او دریم نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي ورجل اتا سفیها ماله. دریم د هغه سړي دعا او خیرې الله نه قبلوي چې خپل مال یو قمقل ته حواله کړو. قمقل ناپویه دی هغه په کاروبار نه پوهېږي د مال په لګولو نه پوهېږي په زول خرچه دی او تا وله مال ورکو نو که سبا له دغه دا ستا مال ضایع کړي غبن پکې وکړي تاوان پکې وکړي او سبا له بیا ته رالګي او ده ته خیرې کوي نو دا ستا خیرې الله نه قبلوي. ولې؟ ځکه قرآن کې الله وایي ولا تؤتوا السفهاء اموالکم. تاسو خپلو قمقلو خلکو ته تاسو خپل مالونه ما حواله کوئ. نو ته ښه پوهېږي چېرې دا سړی قمقل دی دا جاهله دی ناپویه دی د مال په روزګار باندې نه پوهېږي او تا وله مال ورکو نو که دا مال یې ضایع کو یا یې پکې تاوان وکړو سبا له بیا ده ته خیرې کې نو ستا خیرې بیا د ده په حق کې نه قبلېږي.